اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انزل السوايو أو يايم نمبر حديث شريف ته 1571 نمبر حديث ته. عن معاوية رضي الله تعالى عنه قال سیدنا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے روایت تے اللہ پاک دے راضی شي الله پاک دې د خپل ځان ناراضي کی الله پاک دې زما ستا او د ټول امت د طرفه بهتري بدلی ورکړي. قال معاویہ رضی اللہ عنہ فرمائی سمعت رسول الله صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یقول ما د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نا دا ارشاد اوریدل ویل اوریدلی دي ما د پیغمبر علیہ السلام نا اوریدلی دي دا ارشاد فرمایلو انک ان اتبعت عورات المسلمین کچریته ولګی دي مسلمانانو پټو عیبونو تلاش کولو پسی کچریته ولګی دي د مسلمانانو پټو عیبونو تلاش کولو پسی افسدتهم متبټولو کې فساد پیدا کی او کت ان تفسدهم یادا قریب دا چې تور کې فساد پیدا کی مسلمانانو عیبونو تلاش کولو کې کولګی دي نو پدې کې با ویجاړې پیدا کی دی کې و فساد پیدا کی. د حدیث تشریح کې عالمانو لیکلي دي وی د حدیث پاک مفهوم دا دی چې کله یو کس د نور خلکو عیبونه او کمزورۍ تلاش کولو کې ولګي چې ورګه صاحبه د کیسه کمزوری ده د کیسه عیب دی او نور خلق هم دا انداز اختیار کی اس د معاشره هر کس بل پسې لګېدلی چې ورګه د کیسه عیب دی او د کیسه کمزوری ده چې زما په ګوتو راشي نو دې سره معاشره کې فساد برپا کیږي ځکه چې دا خو منلې شوی خبره ده چې هر بنی آدم کې څه ناسه عیب ضرور شته. نو اوس ګوره مثلا زه ولګېدم او تاسو کې عیبونه تلاش کوم او یو کچی کم ژوند او روزګار ورسره پرېږدم مړه ده کې خدا عیب دی د فلانی کې خدا عیب دی فلانی کې خدا عیب دی نو بې عیبه ذات څوک دی الله بې عیبه خو څوک نشته او دغه شان د تاسو کې هر کس دې ته معاشره وایي که نه د افرادو نه معاشره جوړه شوې ده تاسو هم دا انداز اختیار کوئ او د هر کس عیب معلوموئ نو یو په دې وجه پرېږدئ چې ده کې دا عیب دی دی بل کې دا عیب دی دې سره داسې کار کیږي چې د هر بنی آدم به په بل باندې اعتماد ختم شي د هر بنی آدم به په بل باندې مطلب معاشره کې به هیڅ یو کس په یو بل باندې اعتماد کولو والا پاتې نشي. زمونږ پاکیزه دین مونږ د دې کار نه منع کړي او دا کار مونږ دپاره حرام کړی دی دا کار مونږ دپاره حرام کړی دی داسې هم نه ده چې کله سړی یو معامله کوي معامله نه ده اخیستل خرڅول کوي یا رشته کوي نو په دغه صورت کې بیا د هغه خوبیانې او خامیانې ټولې معلوموي رشته سړی کوي مونږ ګورو که نه هلک سره رشته کېږي جینۍ سره رشته کېږي نو ښه پوره تپوس هغې نه کېږي پټ په پټه په کلي مالت کې چا سره روزګاري نو د هغې نه ځان خبرئ که داسې څه یو عیب ورته ښکاره شي چې د ده خوښ ني
او د هغې د وجې نه ورسره ژوند بیا نه کېږي نو بیا خلک هغه رشته پرېږدي هغه معامله نه کوي بېله خبره ده خو بغیر د څه معاملې بغیر د څه رشتې کولو سړی بل سړي پسې ولګي او د معاشرې هر فرد بل پسې لګېدلی چې ده کې څه عیب دی څه نقص دی نو دې سره اعتماد په معاشره کې ختمیږي مونږ ته شریعت دا تعلیم راکړی دی چې تاسو د یو بل خوبی مخې ته کوي خوبی یاره دا یو دوه کارونه دي که مونږ او تاسو شروع کړه که نه نو مونږ به ډېر د سکون ساه واخلو یو کار دا دی یو چې په مونږ او تاسو کې په هر کس باندې الله تعالی احسانات کړي دي که نه دي کړي دا علما وایي 40 غنټو کې یو 2 منټه دې له ویستل پکار دي چې دا کوم نعمتونه الله پاک اوس په ما باندې چې کوم نعمتونه کړي دي په دې بل مرګري باندې بل شان نعمتونه کړي دي په هر یو کس باندې بیل بیل نعمتونه دي نو په ما کوم نعمتونه شوي دي زه هغه را په یاد کم دا نعمت تیرا باندې کړی دی الله دا نعمت دې سره داسې کار کېږي چې کله بنده د خدای پاک نعمتونه مخې ته کي که نه نو د زړه نه د الله شکر ادا کېږي بیا د دا ټول وجود اندامونه د خدای شکر ته تیار شي فرمان بردار شي د الله حکم پوره کول ورته بیا آسان شي که وبکه خیري ده الله نعمتونه را په یاد د اوس وخت سره مونږ چې پریشانه یو که نه د هغې غټه وجه دا ده چې مونږ دا چې کوم ازمیښتونه را باندې خدای کوي هغه مخې ته دي او چې کوم نعمتونه را باندې کړي دي هغه هم شاته غورځولي که 40 غنټو کې مونږ 2 منټه دې خبرې له ورکه اچارچې مې چې په ما باندې الله دا احسان کړی دی دا احسان کړی دی ځان سره ویم ته به وګورې چې مونږ نه خود به خود د خدای پاک فرمان بردار بندگان جوړي او یو دویم کار که معاشره کې د سکون ساه اخیستل غواړو هغه دا ده چې مونږ او تاسو د هر کس خوبیانې اوصاف کوالټیانې هنرونه هغه مخې ته ګوره دا د یو جومات ماحول دی که نه د یو محلي معاشره ده د افراد چې مونږ ناست یو سم خیال دی مونږ او تاسو کې هر کس کې په خپل ځای باندې بیلې بیلې کوالټیانې او اوصاف او خوبیانې شته که نشته ښي طرف نه چې شروع کړم دې ملګري کې داسې خوبیانې دي چې مونږ او تاسو بقایو کې نه څه مشترکه خوبیانې دي بیا چې د بل ملګري خوبیانو ته ګورم د کې دا خوبي ده دا خوبي ده دا خوبي ده خدا کې شمار هم کوم چې کله په دې باندې شروع واچو داسې د مشر د کشر د امزولي چې مونږ او تاسو د خوبیانو ته کله نو د هغې به فایده سره وځي د هغې به فایده دا روځي چې په مونږ او تاسو باندې به د معاشرې هر کس بیا ښه لګي او دروند به را باندې لګي او چې بیا لا داسې انصاف وکم چې د ځان مې په خامیانو نظري د ځان مې په خامیانو نظري چې ما کې خو الله دا عیب دی دا عیب دی او د ګاونډي او د رشتہ دار او د مخکي معاشرې د افرادو د محلې د جماعت د افرادو د مرګرو په خوبیانو مې نظري بیا خو راشه که نه ګور حضرت عمر رضی الله عنه به دې دپاره سوال کولو یا الله ما ته زما د خپل ځان زما په نظر کې وړوکی ښکاره کا او خدای د خلکو په نظر کې مې لوی کا دا سمه ښکلې زندګي ده بیا چې ځان راته دا پرتې خاورې ښکاري او د مخکې په نظر کې دا پاس اسمان ما دا ډېر د عزت او ښکلې ژوند دی بیا نو چې بیا ما سره څوک ښېګړه کوي نو ځان خو راته وړوکی ښکاري که نه څوک مې قدر کوي څوک مې احترام کوي نو زه به حیران یم چې دا زما ولې احترام کوي نو هغه نه به زه ډېر زیات خوشحالېږم مونږ نه دا دواړه خبرې خطا شوي دي زمونږ نظر د خدای په نعمتونو نه دی
ازمیښتونو باندې دی، په پریشانو دی، نو نورم پریشانه شوم، ناشکره شوم. او بل زما د بل مسلمان په خامیانو نظر دی، هغه کې چې دومره خوبیانې دي که نه، هغه مې نظر انداز کړي دي. نو ما ته یو کس راته ښه نه میلاویږي. مړه دا خلک څنګه شو او دا څنګه معاشره شوه، بیا ګیلې وي. انشاءالله په دواړو خبرو به عمل کوو. الله دې راته عمل آسان کړي. یا